أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشية يريدون وجهه. دادا محرم میاشتا او پدی میاش کے بعض دا سے واقعات شوی دی چے تاریخ داغے ذکر کرے دی لکا پدی میاش کے اوڑیر دا رسول اللہ مبارک عظیم و شان صحابی کہ زمون پہ اسلام کے و زمون پہ شریعت کے دا غدیر لوی نوم دے اوڑے راجز او صحابوں کے مالی بنیاد باندھے کمزور ہے خو اللہ تڑیر خوخ او ڈیر گران او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈیر محبوب صحابی ڈیر پا خود گران او ڈیر اللہ تا خوخ صحابی حضرت بلال رضی اللہ عنہ وفات شوے حضرت بلال دپلار نم رباحو مناسب گنم کی داغا سحالات در تذکر کم ذکر یو ہم سیز دے چیغیتا منگ ازان وایو اقامت بان نو دسر دے سر دا حضرت بلال لدی اللہ نو خصوصی نسبت و تعلق دے دا پلار نمی رباح و رباح او دا مور نمی حمامو او اصل کی دا حبشی نراغلی مور موین زوا او دیم غلامو حبشین راغلی او پا مکہ مکرمہ کے سر او سیدل او دے پیدام پا مکہ مکرمہ کے دے او درنگ نتور و خر او تاریخ لکی چے ویختیم گل گچیو او اگد قدیو او وجود نارے لرم او پا مکہ شریفہ کے دا عبداللہ ابن جدعان دا غا غلام اغلا بے گڑے چیلے سرون نو کلا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ نبوت ورکا نو دا مکین بار منا طرفتا حضرت ابو بکر صدیق و حضور پاک مبارک دوارا یو غار کے ناس تو حضرت ابو بکر تے دین خو قرآن ورطا خو او زان لناس تو سقبل مشوری بے امکولی دا دین او دا اسلام متعلق نو دے بلال ال تا گڑے چیلے سرون دا عبداللہ ابن جدعان نو حضور پاک والا آواز ورکو یا غلام اے لکا حل فی شاتک لبنن ستا دے گڑ چے لے کے پیشتا چے منگل راکے نو آگا وطوی چے دما گڑ چے لے خوٹولی اوچی دی یاو چے لے کے یا پا یاو گڑ کے لگون دے پیدی چے مازان لساتے لے دی خو اوسی رکما علا نفسی نن بذر تاسو پزان غورکم خیر دکا آغا ہو پی جندل دا مکی اوسی دیم مکہ کی پیدا دے اوپا مکہ کی اوسی گی او حضور پاک پی جندل چی پیغمبر علیہ السلام دے اولوی خاندان سر تعلق داری او پا طول قریشو کی معزز خاندان دے اگی سر تعلق او ابو بکر پی جندل رضی اللہ عنہ نوی اوسی رکما علا نفسی زب تاسو پزان غورکم نو رسول اللہ مبارک دا غار نروتا او اغا چیلے والا دا بوتلا چی بویا تلک پیو پا کی معمولی غندے نو حضور پاکی پا غلان باندے لاس کے خود او دا لرگی او کاساوا پا غی کے او لشل چیوی لشل کاسا ڈکا شو نو پخپلے اس کلا بے دوبارہ او لشل نو کاسا تے بیا ڈکا شو نو پا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس کلا نو درے بارے تی بیا کاسا ڈکاو لشلا نو بلال تیوے ہاں تیو سس کا نو دے حیران شو کہ دے کہ خونی مکاسا پیم نو دین اپنے درے کاسے پیو استل او اسیم پا غولانس کے پیشتا نو پا بلال مانگا پیو اسکل نو حضور پاک والا دعوت پر کیا لکا زدہ خود پیغمبر مال اللہ نبوت را کرے دے نو ماں نمانے ماں ماں نکنے چیز دا خود رسول دے ویتا دا خدای رسولی خدای را لے گلے ویو استا مقصد سدے ویتا ما مقصد دا خدای پیغام بندگانو تا رسول دی او دا طولو نگت پیغام دا دی چے اللہ یو دی شرک نلے
بس او چې ما ته الله کوم حکمونه بیانای او سره لګي هغه خلق تمام نو پکار دي چې دا الله پاک احکامات او خلق عمل وکي وی رب معلومه کی دا ترشتونه زکه دما د چیلین دونه پېد اسکل دا ولې وې دا د پیغمبر معجزه ای پیغمبر لخده او طاقت ورکړي چې هغه د عقل نه اوچتي نو دا بلال خدای مسلمان کا پاغه ده حضور پاک وته بلال ګور چاته غږ مکه و د اسلام او دل ترازا مونږ به روزانه دل تناسیو نو تا ته چې ما ته الله کم شریعت او کم دین خی نو زه به تا ته لگ لگا خیما هغه وی ډیره خدا او چا ته غږ ځکه مکوه چې ړومبې وخت دی نو زه زما خو هم یو خاندان سره تعلق دی او د ابوبکر هم او ته خو پردی غلامې بیا به خدا دله تکلیف درکوي نو چې د کور ته ګډ چیلې بوتلې نو په ټولو ګډو چیلو کې خدای پاک برکت پیدا کړو نو هغه خپل چې کم مولا وغه وته بلاله نن دې دا ګډ چیلې کم دې سرولې دي دا څه ده لکه چې خګا یادې مونږ دي ځکه نن دې ګډ چیلې ټول سر به راغلې او دې یو چې کما لنګ واغې کې نن پېم ډېر دي بیا هم د قزې ګډ چیلې سره وا دا دې ډېر خزې مونږ دلې دي نو ده سار نبیال تا گڑ چیلے بوتلے نو بیا بیل تا سرولے پر رسول اللہ مبارک او پا حضرت ابو بکر صدیق بے پیسکل او پا خپل بے مسکل سور وزی پر لپسے بالتا تو او خپل مالکان دے خوشحال جدا شکر دے زمون دے بلال دے غلام خوڑیر خزے مندلے دے او ساروی خسار برا ولی او چکم لنگر دا غلام دے ڈکم وی نو وتا خوشاله لیکن دا حضرت بلال پزړه کې رو رو دا الله دا وحدانیت او دا یووالي سوچ پیدا مخکې نه پیدا شو ایمان سره هغه مینه محبت رو رو زیاتیږي او چې څومره د مکه کافرانو د بوتانو عبادت کو دا غینه نفرت پیدا کیږي نه یو دل د بیت الله خوا کې تاوید دا سیو قتل سوکنو نو په یو بوتې لاړې وتوکلې خدا بھی خدایان آغی بہت سجدی کو لے عبادت پکاو د پلاری تکڑی مردارو تف پتا سو باندے جس تا سو دملا خلق عبادت کئی تا سو خلق دا گمراہیں ذریعہ دا پخ پلو لاسم خلق تراشی و جوڑی او بیادن بچی و زامن غواری او بیادن مال و دولت غواری و سجدی در تکی نو چاولی دا د چې لاړې په بوتانو اوتو کله نو دې خو پوه نه شو خو چا صحیح کا نو هغه خبره خواره شوه ابو جهل رزیل ته خبره او رسیدا اخوا هم دغه وخت کې د رسول الله مبارک دشمنی شروع شوه وا نو هغه راغې د دې مالک را عبد الله ابن جدعان لا و ته وی دا کله نه دی دا خپل خدایان لا ته منات پری خې دي وې ما پری خې دي بیا وی دا سوے اس بسلو خان دلاتا او دا منات دا دے خپلو خدایانو پنوم خیرات ما پریخی دی وی او پریخی دی دی وگورا دا خبر مکاوا عمر ابن حشام دا ابو جہل نمو دا خبر مکاوا زما پزلو کی خدلات او دا منات او دا عزا دیر وی قدر دی اس بسلو خان راولم او خیرات بیکم وی ناغ حبشی غلام دی اغری مسلمان کڑے دے اغری دا پیغمبر عقیب و تبیدی ناوے صحابی بے و تبی ادی صحابی کڑے دے او دا محمد مرگرے کڑے دے دے صلی اللہ علیہ وسلم معلومی کی دا چھے تیم پٹ مرگرے خوط غگ نہ کے او غلام دستا غلام بستانا بغیر تپلا نکدین سنگ پری دی او زمون پا خدایانو دے غلام دے حبشی لاری تو کلی دی وی خواہ وی زبو سرنن پویشما نو بلال بوت ویدا دے ولی کڑی دی رشتیا لو آیا بس دا غزل کے دا اللہ مینہ نہ نہ ہوتے ہو دا غزل کے دا اللہ محبت نہ نہ ہوتے ہو وے بالکل مکڑی دی ولی وے دا خدایا نہ دی دا دا کانی مورتی دی دا خبوتان دی رب زما یاو دے شریک نہ لری اگر رب کہ زما استاس دا ٹول و خالق و مالک او دا دی بوتان او دا دی کائنات و خالق و مالک او زمان جند او زمان مرد دا چا پلاس کے دیں اقا زما رب دے او ہوا احد ان اگا یو دی یکتا دے اگا شریک نہ لری نی ذات کے شریک تا چی دو خدایان دی او ندا اللہ پشان کارو نسو کولی شی بچی کو خدای ورکی عزت خو اللہ ورکی بادشاہ خدا غا پلاس کے دا او دا خدای چی کم صفات دی غم دا بل جانشتا دا خدای پشان علم او دا دا بوتانو متانو دا بل جانشتا وی خوا بس را گیرے کا وی واو غریب دا قضینا پا دا والا اٹھا کل شروع
او تاسی والا او تکول شروع شو پدی غریب باندے چه سیب تاریخ گورے نو حیران بشے دستر گو نہ بدی دا اوخ کو پدی بھی نہ بے گی امیہ راغ او بوئے تتا وی مال راک دی بدا سم کم تے نشی بھمولے وی ہاں دستا شو اگر ببو تو سچل بے وسرو کو پا شگو بے سم لاؤ پا گرم شگو او دا مکی شگے دا مارونو تاسو ندیلی دی مالی دیلی دی چی پدی غرمت دول سو یو بجا کی سپلے تم دا مکی شگی را دن نشوے نو پا خبا بدل پولے جوڑی گی او چه دا مکی پا روڑ بانده او پا زمکا بانده دی پا دی گرم وقت که خپکی خودن و خپا بدل تناکا کی دوم را سخت گرمی دا مکی انتہائی گرم وطن دی او گرم علاقه دا نو دی غریب بے بوتا پشگو بے سملاو او پسینا بے ولدی گی که خودن او ما شمانو دا مشغولا شیط خود جوڑ شو لو بے بے کولی لکا سنگا چے والو پا گوڑاو پا گوڑے گئے باندے لو بے گئیں او ما شومان چے او شے جوڑائی او بے ماتی را ماتی او خانداو پورے گئی دک کرنگی ما شومانو با بوتا چا بولا مرے کے غریب لپڑے واچے اور آخ کا بیزان بس دمکی پا پسو کے او چا با چوکی را واقشتے او دے بے وہ اس غلو بے او چا با تیگی را واقشتے او پسینا بے وطا کی خواہ دے او قسم دے حضرت بلال وی وی یو وقت کی دالیمانو دا ظلم مکو چی غوائے علال کڑے وی آغوا نو دا غی سرمن او غرکلا او زیپا کی بنکلا موغا سرمن را مائن دا پاسا او گنڈے دا او دا سی ظلم ہم ظالمانو ما سر کڑے دے چی دا اس پن ازغر و ازغر دا اس پن دا کڑو کمی سی دے جنگ کے خلق استعمالی چی پا تورا پی سر را نشی نوی اغا زغر بے پا نور گرم اکلا چی خبا گرم شنو دا ما وجود تا بے روا چولا نو دا بے تناک اکلا دوم را ظلم دے ظالمانو ما سر کاو او ما تا بے وی چی دا خدای ظالمان دا احد احد دی پریدا او دا لات زمان دا خدایانو نو مواخلا زو زارا چی کم خدایانو لات او منات او عزا وی ما بابو جہل دوی چی اے عمر ابن حشام زما دی دا اللہ پا ذات قسمی چی دا ما پا خلو او زما پا ذلکی دا لات او دا منات او دا عزا نم نر رائی زما پزلک دا اللہ نم پروت تے او زما پزلک دا اللہ نم رازی زما رونو پا کم لوخ کی چی کم شی پروت تے نواغت ساسی گی دا قانون دے دا غوڑو دا لوخی نبا غوڑی ساسی او دا شاتو دا لوخی نبا شات ساسی او دا عبو دا لوخی دا چی تا شات ندی بیدلی دا غوڑو دا لوخی نبا چی تا شات ندی بیدلی کلو اینائی نی ترخ شاو چی کم لوخی کی کم شی دے غبت ساسی گی او کدا گندگی و دا غلو لوخی وی نو غلبت ساسی گی نو دا بلال زلطا دا ایمان شات او دا ایمان غوڑی ورننو تیو نو دا جب نو مقت شیرو زی دا زمان بعد خلق چی گڑے وڑے وی دا دوی زلکے گند پروت تے اسے زان تا وی مسلمان چیز مسلمان زی مسلمان مسلمان ہے وای پا خلے لکے دے گن پروت تے دا خلے نبادے گن رہو دی دا نگوری پا میدہ کی چی دے پودینا پراتای او تا گرمیو کی دے پودینی بوئی برر رہو دی او کپا میدہ کی دے کوکا کولا یا پیپسی یا سیونا پروت تے او گرمی دے او کدا غی بوئی برر رہو دی او که غوخه دې خدای ګډ خوړلې او اگر دې مې وکړو هغه بوی بدن راوځي او که پیاز او اوګه دې خوړلې اگر مې دې وکړو پیاز او اوګه اگر مې راوځي دا قانون نو چې دن نه کم شي پروت ته پخلې باغ راوځي دا چې څوک لګیا دې د خلینې د اسلام اسلام خلاف خبرې راوځي او د دین خلاف خبرې راوځي او د پیغمبر خلاف خبرې راوځي او د شریعت خلاف خبرې راوځي د دې په ځل کې دن نه ګن پروت ته ګن دے چاہے گرمیو کی دا گرمی دنو گن باتے روزی او چاہے دا چاہ دا خلینا ذکر روزی لا الہ الا اللہ او دروس شریف روزی او دا چاہ دا خلینا دا خدای و دا رسول صفت روزی او دا چاہ دا خلینا دا علماء او دا قرآن او دا دیندار و خلق صفت روزی معلومی گی دا چاہے پزلک دا دی ایمان پروتے و دا پیغمبر و دا خدای مینہ پرد اللہ زمان پزلک دا غشے پیدا کی نو بلال و تصوی دما دے دا اللہ پا ذات قسمی عمر ابن حشام یعنی ابو جہلا کہ دما دا زلنا و دما دا خلینا ستا دا بوتانو نم نروزی دا اللہ نم روزی احد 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 دا نم تروزی او غیب را گیر کا وحبے او یو لوبا یو مسخره تی جوڑا کڑی وا او دا کسو کے بیز غلو او دا با پاگی کم چگوالا اللہ احد اللہ احد اللہ احد زمان اللہ یکتا دے اگا زبیم شریک او مرگرے او مثل نلر
نی او دل پلا را باندې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه را روانو او پدلا نخری شروع وې امیہ ولاړ دی او دا نخری په شروع دی او غلامان او دا ټوله وې نو حضرت ابوبکر ورنږدې شو رحمې پرارې چې وی قتل دې سترګو نه اوخ کې وبدلې وی اے دا خدای ظالمه امیہ ولې ظلم کې دیم دې دې بے کس سره ولې ظلم کې پدې مظلوم دا زیاتې ولې کې دی غریب پائیں جاتے ولی کے دادا خوئی اس سوک پا دی مکہ کی نیتا نو ولی ظلم کے ویدا تا خراب کردے ستا محمد خراب کردے دے صلی اللہ علیہ وسلم نو تے سم کا نا کوئی خراب کردے دے تے سم کا بے با ٹک دا مال ایرا کا زبے سم کما بے با زویلا پا دسے کے دے خدا کار روزگارم ندے بگارم ندے دا غچگی وی حد حد تاسو خراب کہیں وی اخلا وی پسو خرسے وی پسو اہل وی پسو خرسے وی پدری اوقیے باندے سرو زرو سلویخ در ہم یو اوقیے پیراکا پیسے والا ورک لے او غلامی تی واغشتو نو او تسوی امیہ اے وی کپا یو اوقیہ دے غشتن امی در کاؤ گران دے واغش پدری پا یو میم در کاؤ حضرت ابو بکر وی چی پسل دے خرسو قسم پا خودے بیا میم آگشتو دا ما تا معلوم دو چی دا سوک دی شکل تا مگورا رنگ تا مگورا دا دا زل ما تا معلوم دی رلی دا سروز رو دی دا سروز رو قلبو ہو قلبو زہبین دا سروز رو زل دی دی تا مگورا چی رنگ تور دی زل کی اللہ پروت دی زل کی ایمان پروت دی چی پسل اوقی دی خرسو ما گشتا او چی سنگی اوادشتا نو حضرت بلال و تسوی اخو در دی دلی و غریب داغ وجود خو داغ داغو او پولے پولےو اور تس او دا چا پمینا کے دا اللہ پمینا کے وی ابو بکر چا لدے غشتے ما زان لدے غشتے ما کا اللہ لدے غشتے ما کہ زان لدے غشتے ما نما تا کار خایا چی دلکو گڑی را باندے سرے چیلے را باندے سرے دیاری را باندے کے چی سکے نما تا وای چی دلکم او کا اللہ لدے غشتے ما نو ابو بکر ما و خدے سر پریدا ما پرید خپل خدای تا چې زب ویشم او زما خدای پویشی زس اللہ خپل تو جاڑم او زس خپل خدای راضی کما وی نا بلال ما زان لنے غشتے ما اللہ لا غشتے انت حر لی وجہ اللہ زد خدای پنو مزاد نو چراغ رسول اللہ مبارک تا حضرت بلال علوی تا ابو بکر ورطا علوی وی بلال میں پا باید امیہ نواغشتا حضور پاک ورطا سوی وی ابو بکر ما پا کزان سر شریک کا اشریک نی پی ہے ما پا کز شریک کا چی بلال ستائی نیم و نیم زمائی اللہ اکبر دا یو مخی ستائی او دا بل مخی زمائی دا نیم لاستا یو لاستور ستائی او دا بل زمائی وی ند اللہ رسول اخو ما ازاد کردی ما مکمل ازاد کا حضور پاک سوئی وی بلال ابو بکر سیدنا و اعتق سیدنا ابو بکر زمون سردار دے سردار او زمون سردار ازاد کردے دے بلال تے سردار ہوئے ابو بکر سیدنا زمون سردار دے و اعتق سیدنا او زمون سردار ازاد کردے دے دمارون مکہ مکرمہ کی اقبل جنتے رہو باس ازاد شو لگیا دے اقبل مسلمانی او اقبل اللہ او اقبل رب یادی اللہ احد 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 او دا اللہ نم اخلی خوشحال شو ازادی میں لوشوا باہر کیپ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریفے تے ہجرتوں کو دیم لا مدینہ منورین مدینہ منورہ کے اسے دا او یو انسواری سرول رسول اللہ مبارک رور ولی جو لکھا او چھے بیا پا مدینہ منورہ کے میٹنگ کے دا مانزر پارا چھے بدی منز دا یو آواز پکار دی چھے مسجد نبوی کالا جوڑ شو دینا مخ کے اذان نوے لکے دا نو میٹنگ گو شو نو حضور پاک ماس خوتن صحابہ را گون پرل یرا دی مانزل خلق را گوارو دی سر سو مشورہ شروع وا یو کس وی سیب ٹلے بٹنگو دا مانزر پا وقت کے وی ندا خبر میں وقت ندا تلے خود عیسائیانو نخدا نمونگ پا دین کی و بیا پا فضل کی دا عیسائیانو شعار لدخل نورکو بلوی سیب خکر باندے با پوکے وو نو خلق برا گنڈے گی وی ندا خو یہودیان بو خکر کی پوکے وائیں نمونگ پا دے خپل اہم عبادت کی دا یہودیانو نخنرادن نکو بلوی اور پا بلو
چکل خلق لوگی ہوئی نی نورا غنڈی گی با یروی اور خلق خود مجوسیان تعظیم ورکی نو دے اہم عبادت کے دا مجوسیانو نخم نرادن نکو نو فیصلہ پا دیشوا چی حضور پاک مبارک ہوئے وی بس آواز بکو چی اسولات جامعاتون خدای مو بخوا وقت دا منزل او منزل را زید آواز بکو بدی فیصلہ ہوشوا چکل حضور پاکم کور تلال و صحابم لانن نو صحابہ خوبونو لیدن نیو صحابی دی حضرت عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی ہی مشور صحابی دی نو دخو بولی وی بازار کے روانم یو سری سر تلے دو ٹنگئی ہے دا سے وہاں سر دا وی ما وطوی چی دا تلے خرسینا اتبی او حاضا وی ما دی ما تفعلو بھی دا پی سکے وی میں چی منگ با پی خلق منزل را گوارو خوب دینا ٹنگو بے وی اگر آتوی چی او خشی دتا نخیم ما وی او خایا نو دا بانگی راتا ہو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر خشی والی دی مانے سونا مزیدار دا اللہ دیر لوی دی دا بانگی رکھ کلی مانا اشہدو ان لا الہ الا اللہ اشہدو ان لا الہ الا اللہ ذرا دی خبری گوی ورکم چی اللہ یو دیو شرک نلل معبود بر حق بل نشتل بیاوی اشہدو ان محمد الرسول اللہ دا دی خبری دا زلن تصدیق قوم او گوی ورکوما چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے او اللہ لے گلے دے پا دین بیاوی حی علی الصلاة حی علی الصلاة خدا ایمو بخم مانزتا متوجہ شے مندرہ شے حی علی الفلا حی علی الفلا خدا ایمو بخم نیکے طرف تا متوجہ شے او کامیابے تا متوجہ شے او کامیابے لرہ شے بیاوی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دیر لوے دے اللہ دیر لوے دے لا الہ الا اللہ او بالمعبود برحق نشت سوا دا اللہ نا اللہ یعود وی چی دا بانگی را تو خو نوی بیا آگا سلیمات وی چود رے گا یو بل شیم در تخیم نوی قامت را تو خو وی چی مخ کی دا بانگ وایا چی خلق را بلی او چی خلق جماعت تراشی و بیا امام ادری گی نو بیا دا قامت دا صحابی وی چی کل را بیخ شما نو ما وی چی دا خمری رکولی خوب بولید نو دی نیغ راقی پا مند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی دا اللہ رسول ما خدا سے خوب بولید نو حضور پاک وی انہا لرؤیا حق انشاءاللہ کہ دا خدا خوخی دا رشتو نے خوب دے نو خوب زمون طالبان وی وی دا شریع دلیل نی دا پیغمبر اگا دلیل نی خو رسول اللہ مبارک تصدیق ہو دا پیغمبر تصدیق دلیل نی نو گورا خوب چالی دلیو عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی ہی اگا خوب لیدے لیکن رسول قسمت بانے دا چالی کلیو اللہ اکبر دا حضرت بلال وی عبداللہ ابن زید دا سیوکا چی بلال تیواز کے وراشہ وی قم معا بلال دا سرو درے گا فَأَلْقِ عَلَيْهِ مَا رَأَيْتَ تَا چِكَمْ خُوب لِدِ غَدَتَ وَآيَا فَلْيُنَادِ بِهِ دی بابان ہوئی چغب پی دی ہوئی فَإِنَّهُ أَنْدَى سَوْتَمْ مِنْكَ دا آواستان اچتے او خشتخ کل اوازے دے نو چے کم خوب اگر صحابی دیدلی و عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی ہی نا غبا یو جملہ بلال توے او بلال دیر پا خشتا آوازو لنبے بانگ پا دا حضور پاک پا امت کے دا بانگ مخ کی امتونوں کے نو لنبے بانگ چے کلا دا اللہ دا طرف نو مقرر شو مسجد نو بی جوڑ شو نو لنبے بانگ چاہو ہوئے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آوازیم خشتاو نو چی بانگی ہوئے نو حضرت عمر شادر زان پسی راکھاو پا منڈ جمعات ترا روان دے وید اللہ رسول قسم دے دا غصی خوب مام لی دلے دے دا جسنگ دو ہوئے سوار لسو صحابو پا دا غشپا دا یو شان خوب لی دلے حضرت بلال نو لی دلے نور صحابو لی دلے او بانگی پا دو ہوئے دیکی لویا فیدہ دا چی دا ازان دا تقدیر او دا قسمت دا بلال پا نمو کہ دلی دلی انو بیا خوبا خلقوے لکا دولی دنو زکی بانگوے کنا ندی ندی دلی نورو خلقو لی دا لیکن اللہ دا دا پا قسمت دی کلے وا کہ دا رسول اللہ مبارک با مخی با بانگ دی ہوئی نو دا حضور پاک صحابی دے او مستقل بے دا پیغمبر علیہ السلام سر بانگو نوی او دا سی خشتا آواز والا خنے والا کڑی ہوئی
دومره خوبصورت آواز او دومره لوړ آواز ولا خدای ورکړو چې کله به رسول الله مبارک په دې محراب کې ناستو یا به محراب خو خیر هغه وخت کې نو داسې عام صفونه او ناس به او دبه بانګ وي نو رسول الله مبارک به ورته مسکی مسکی کېده او خوند او یې تاریخ لیکلی زما ورونو ځانه درته نه ویم چې بانګ به وي هغه زمانه کې دا د مخ پرده نه وه د ښځو د لاسونو د لیچو او لاندې د پښو پرده نه وه نو چې بانګ به وي نو زنانه به راتلې او د بلال د بانګ تماشه به یې کوله او ماشومان به راتلل او ورته به ولاړو چې ده به بانګ شروع کړه دومره ښکلې اواز او مزیدار او رسول الله مبارک یو ځل فرمایلی هم دي یاره وی ګورې بانګ د حبشې د خلکو دی بانګ د حبشې والا وای ډېر ښایسته او ښکلې مزیدار آواز بیا وسره حضور پاک مبارک روسی او بل صحابی مرګره کړی دی عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه پستر ګنا بینا نو آیا وسره مرګره کا نو لومبه بانګ به دو بانګونه بسار وی لیکه دل خصوصا پر رمضان کې نو یو به حضرت بلال وی او بل به عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ وی او یوازې په مدینه کې نه په سفر کې به حضرت بلال اذان یو ځل په سفر کې د مازیګر وخت ترمذی شریف کې حدیث دی نو بلال پاسې ده نو بانګ وین حضور پاک دی ابر د صبر کا چې موسم یخ یخوالی پور انتظار وکا نو بیا دی پاسې ته بیا ودی ابر نو بیا پاسې دی ابر صبر وکا لګ انتظار وکا چې یخوال راشي صحابوی حتی رئینا فی الدلول وی دا سے حال راگی که دا وڑو غنڈو سوری منگولی دا نبی ایو تاوی اس بانگو آئیں او زمارونو کل بیس چل کاؤں اللہ اکبر چی بانگ بیوی حضور پاک بکور کیو او جمع بطیار اشوا نو دی بور اگیو دا رسول اللہ مبارک دروازہ کی بیو دری دا او سو بیوی الصلاة یا رسول اللہ الصلاة یا رسول اللہ دا خدای رسول منزل رضا یا رسول مبارک دی کہ دا دوالو جہان مبارک سردار لاواز ورکی چی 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 اغا سمرا پا منزم مین او دا پیغمبر مبارک اغا لاواز ورکی الصلاة یا رسول اللہ الصلاة یا رسول اللہ او یو ظل حضور پاک وقف خوانا اڈو کی پلاس کیو واہ واہ او حضرت بلال ورغی او ادنی میں اقواق ہے قولیو نیم پاتیو او آواز ورکا السولات یا رسول اللہ السولات یا رسول اللہ تا خود رسول مندرازا نو حضور پاک غاڑو کے کی خودو او مسکیشو ما لہو تربت یمینو سشوی دی بلال لاس دی پا خورو کا کلچا ڈوڑے نا دی ویستو خوراک نا دی ویستو مسکیشو خوشتبی وکللا دیو تاو نوی کہ بلال صبر کوا مو چغه مکه آوازونه ته خلا ډوډه خرم صبر کوا دروزم کنه نه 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 ماله یو ذلوی ماله یو روایت کرا دی تربت جبینه اور دې تندې دې په خورو ککلشا سشي وی دی تا ډوډه خرو تعالی آواز ورک ضرب رسول الله مبارک ورود په یو سفر کې حضور پاک مبارک روان دی او د شپې دی اخیری وخت کې اوځه کې دما وکړه چې دما وکړه نو یې سار مانځله به مسوک پاسای نو موازین خو بلال دے وی انا زا دا انا لفظ دا خدای نی خو وی انا وی دا اللہ رسول تا سو طول دے چھے زبان پاس ہوں نو بلال لگیا و صحابہ مدو شو حضور پاک مدو شو نو حضرت بلال منس نو چی پیشمنی تا سبا تا لگ وقت پاتے شو نو دا اوخ کی جاوا واغی تے ڈڑا وانا او سبا تے کتل چی سبا رو خی جی نو حضور پاک با پاس ہوں بانگ باوے ما نو دی باو دسنو کی منس دو کو نا گانستر یہ ورن ودش دی مدشو حضور پاک مدری او صحابہ مدری نور راو خط زلو بدا حضور پاک بیدارو پستر کی خودی دی نور خو پستر کو کاری پڑا خو نخ کاری جس نور راو خط رسول اللہ مبارکا نور تاو دونا شو پوراً بلال تاو یا بلال اینا ما قلتا بلال تا چیوی زبت پاس سوما سشو آگا خبر دی نور راو خط مندران اللہ القضا شو حضرت بلال بتزوی ودا اللہ رسول کم ذات چی تالا خوب روستے مال امراوز کم خدا چی تو دکڑی نو سیم دکڑا دیکھ دا اللہ حکمتی بعد کار قصدن اللہ کئی سو چی خلقو تدا چلو کئی کسو او دا پاتے شو نو خپکے گا ما
ځان ته خپل اسباب برابرې ځان ته پټیم ګړې ودراوا یا ځان ته دا څه شی دی موبایل کې دا ټنګ ټنګي ودراوا خدې بچو ته وایي چې ما پاسوا په انسان کې ټولو د پاتې شو او نور خطو نه پس را پاسې دی نو له مخ را من نام عن الصلاة ونسيها فليصلها اذا ذكرها او استيقظ چکل و ترا من را یاد شو د شو او یاد ته يرو چکل و ترا یاد شي او کل را بیدار شو نو وقت مکروه نه پس بل نور روایت کې وقت مکروه کې منس کول من دي په نور روایت کې شتا نو دا یو حدیث د بل د پارا استثناء راځي نو چې وقت مکروه دي ختم شي نو خیر دی خپل منځ یو کا دا اللہ صحابو تو امت دیو طریقہ خودلا نو پاسے دا نو رسول اللہ مبارکو فرمائید ویدل تا شیطان دی خفا دے علاقہ کے زی چیزو را دے زینا نو بل دیتا لارل نو ال تکی بیاو دا سنا اکرل او حضور پاک منزو کو صحابو ورسر منزو کو گورا دا پیغمبر ہر وقت لگیا دے خادم دی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نجودہ کی گئی نا اور سر روان دے جہادون ہم کئی زبردست غزوہ بدر کے شریک دے باقاعدہ حالانکہ دا غریب اے سب نشتا ڈانگ دے و سر دا کجوری تورم و سر نشتا اور شلے دے لو جامو کے یو پرتوک پزے بے یو سادر لنکڑے ہو او باقی بسنو نو جنگ بدر کے آغا امینو آغا خبیس دا آغا واقعی بلا تا چتا بل دے بل وقویم انشاءاللہ العزیز اچھے پا مکہ کے بے پدن خرے کو لے نو اغا امیہ اولی دا نو بارے چغکڑے ادرے دا لا نجو تو ان نجاو امیہ اے خلقہ گورے کدا امیہ آغا دے او کنن بچ شو کنا بس مرما لمی چوی نن خودی خودی گیر کڑی دا خودی نن بچ شو کنا دو خوبا ما نخری کڑی دی ظالم بس مرم مرم پختانوی کنا لبا میوچو بس مر بشم نو چاواتوی کم دے وی آغا دے نو صحابہ اور پسیشو نو چی صحابہ اور پسیشو نو دا امیر اعلان دے کر نو دا سر زوی و زوی اوہ سر پا اخوان شاہ تا سورو نو چا چا پسر راشی کنا نو بیا زوی نے پیجے دے صحابہ اور پسیری نو دا چلو کاؤ چیخ پیر اوچے تک لو زوی تیڑا مکلو لاندے و گردو مطلب ایداو چیزا ما اوخ لکس پک شی چیو تختی منڈا تیزا کی او بل دا صحابہ بے میں پزوی شی نو دا با دے بچ شما صحابہ بے زوی واغے والا مردار کاؤ دا پسیشو نو عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ سر تعلق اگر تبی عبد الرحمن بچ میں کا وی دا اوخ نا ٹوپ کا دا اوخ نا ٹوپ کنا عبد الرحمن ابن عوف فیزان وروا چھا صحابہ بے میدان جنگ کی تامن نشی ورکول پاسے کہتے دیکھو بلال سر ظلم نہ کڑی تاییر دی کہ بلال باندے بدے نخرے کول اس کو خدے دا منگو تو لرا اس دے اس کافر دے فریدوی چہتا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ وینا ما امن وینا امن جنگ میدان کے نشی ورکول پاسے کہتے آتے نا پاسے دے ما امن ورکتے حضور پاک لبو زمان اغیوی دا بلال اغا چغی دا منسترگو کے لکی پرتی دی بلال نا چدکمی بین بیولی دی دی من پریدو بلال سر چدکم ظلمون کڑی دی دا دلنا وی دلکی وی دلکی دا غیر من پریدو بس یو صحابی دی لک درونو دا امیا بیا غطور راواغشتو پا دا خیٹا کے والا لاندے نوالا او مرداری جنگ بدر کے شریک دی احد کے شریک تھے پٹولو جہادونو کے زمارونو شریک تھے او دا رسول اللہ مبارک سائے مؤذن او دا حضور پاک نا زمارونو جدا کی گئے نا باہر ہے حالات ریر دی خوئی و مختصر دتا ہوئے من حضور پاک مبارک سے کلا معراج تتلے او دا معراج نا واپس را دے نو دے بلال توئی بلالا ویدا سی اوام اللہ تو خواہے کنا کتا پیڑیر قرومے دے وی زکا چیزا پا جنت کی روان استاد پیزار کشار میں مخ کے ہو رہے دا وی دا اللہ رضول زمان خوزا سے تعمل نیشتا و یو کار پوما چیزا کلا مو دسو کم نو دو رکاتا نخل کم تحییت الوضو و تا حضور پاک پیدا ہوا جن زمان رونو کل چیزا کلا دسو کے او مکروح وقت نی دو رکاتا نخل کوئے او کدا سی وقتو چی جمع تیارا و خیر دی بیا پری خو دیش یا دا سی وقتو چی تا سنت پا که دا مسبقین کیا وقت لگ دی نو خیر دی اگا دا مسبقین سنت ام دا غیب دی بیا ادری او که موقع دا سروا او دست دیو که یاد غسلو که دو رکاتا نفل کوا دا دیر دوی دا برکت شیر خدا پاک بدل جنت درکی جنت
حضور پاک وی زخپل زان نمخ کے مستاد پیزار کشار ہو رہے دا نو طالبان ہوئی کہ دا پیغمبر نمخ کے ویلے شو اللہ کوئی خادم مخ کے منڈے ہوئے دروازہ کلاوئی اوزان برابر ہیں یوشوہ دویم یوزل و تا حضور پاک خاندل وی بلالا وی ما پا جنت کستا خزلی دے دا خوش نبی بے وسرہ کولا وی جنت کے یو ولا وڑی رخشتا وی جنہ و حورا او اغی بد اغی ولی نا او پا مخو با چولے نو چھو بے وا چولے نا غوبا بلکہ دا ملغلر و تلان دے پریوتے نو ما دا جبریل نا تپوسو کدا سوکتا وی اخپلت تپوسو کا نو ال تک خدا خدشتا دی دنیا کے دا خضو سر خبری اخو دا جنت حالات تی نو امات تپوسو کتا سوکے او دا محل دیر قیمتی دی دا دا چاہنے وی دستا یا امتی ما او دا اغپ انتظار شپے اڑو مرانو او دا محل دا غدے زما سوک امتی رے ستا صحابی دے زما سوک صحابی دے وی بلا